د پکتیکا ولایت خبریالان له ملي او نړیوالو رسنیو غوښتنه کوي چې په دغه ولایت کې خپل استازي وګماري ترڅو په رښتینې ډول د ولس او ټولنې ستونزې انعکاس شي. دوی نن ورځ پکتیکا کې د خبریال ورځې په نمانځغونډه کې وویل چې په نوموړي ولایت کې ډېرې کمې ملي او نړیوالې رسنۍ استازي لري چې له امله یې د دغه ولایت رښتونی تصویر پیکه دی. پکتیکا کې د خپلواکو ژورنالیستانو د ټولنې مشر سیف الرحمن شهاب د دغو ادارو له مسؤلینو غوښتنه وکړه چې دغه ولایت درک کړي ترڅو یې په استازي مقررولو سره د خلکو ستونزې رابرسېره شي، د دولت منفي او مثبتې کړنې په لوړه کچه خپرې شي او د حل په لارو چارو ورته کار وشي. د موږ ځینې خبریال له ځون څخه دغه ساحه کور کوي، هلته یې ځینې معلومات په ټلیفون باندې اخلي چې هغه دقت او کرتوب او دا شی پکې اصلا مراعات شوی نه وي. نو ډېر تاکید هغه موږ چې کوم نهادونه او بنسټونه پېژنو موږ خپل هڅه کړې ده، خو که له حکومتي لوري دغه فشار او دغه تاکید ورباندې وشي په هغه اداراتو باندې چې دلته باید د ملي رسنیو هغه استازي هم موجود وي. پر دې سربیره یو شمېر خبریالانو معلوماتو ته د لاسرسي نه لرلو ترڅنګ بېلابېلې ستونزې شریکې کړي او له ولایتي ادارې یې غوښتنه وکړه چې مشکلاتو ته یې رسیدنه وشي. رحیم خان خوشحال وویل تر اوسه په ځانګړي ډول ولسوالیو کې معلوماتو ته هیڅ لاسرسی نه لري چې له کبله یې خبریالان د راپور جوړولو پر مهال له ستونزو سره مخ کیږي. موږ په ولسوالیو کې معلوماتو ته هیڅ لاسرسی نه لرو، نه د امنیت په برخه کې لرو او نه په ملکي ادارو کې. ولسوال ته چې زنګ ووهي چې ولسوال صاحب ستاسو په سیمه کې داسې پیښه ده، موږ سره خبرې وکوئ، موږ ولایت منې کړي یو. چې قمندان ته زنګ ووهي هغه قمندان منې کړي. زه د امنیتي ملي په سر باندې وړی یم سرنوالۍ کې تقریبا 2 ساعته یې اچولی وم. د دې په ځای باندې چې هغه سرنوال داسې ډول خبرې وکړي چې انساني اصولو ته لنډي یا په اصطلاح باندې یو مسلکي چلند وکړي، د دوی چلند له موږ سره ډېر سپک چلند و. د پکتیکا والي ډاکټر مجیب الرحمن څمکني خبریالانو ته د دوی د ځانګړې شوې ورځې مبارکي ویلو ترڅنګ وویل چې مشکلاتو ته به یې رسیدګي کوي. څمکني زیاته کړه چې معلوماتو ته پر لاسرسي سربیره به یې ټول حقونه ورکوي او هڅه به وکړي چې له بېلابېلو چاپي، غږیزو او تصویري رسنیو سره په اړیکه کې شي چې په نوموړي ولایت کې خپل استازي وګماري ترڅو د دولت او ولس لاسته راوړنو او ستونزو ته په حقیقي ډول انعکاس ورکړي. یا معلوماتو ته د رسنیو لاسرسي نسبتا کمه ده، خو زه نن د تاسو د دغې ورځې په ویاړ وعده در کوم او تېره هفته مې هم معاون صاحب ته ویلي دي چې جلسې دې دوامدارې تاسو سره میاشتنۍ جلسه ده ونیسي او په دې ارتباط موږ ته د مرکز نه هدایت هم شوی ده. دا واقعا د ادارې یو ظرف و چې تر اوسه پورې دننه کړي. انشاءالله سر د نن نه به میاشتنۍ غونډه د خبریالانو سره نیولی کېږي او په ضمن کې به خپل ټول معلومات څه چې قانون ایجابوي د رسنیو په لاس کې به ورکولی کېږي. د یادونې وړ دی چې له دې وړاندې هم په وارونو د دغه ولایت خبریالانو معلوماتو ته د نه لاسرسي ترڅنګ له ملي او نړیوالو رسنیو غوښتنه کړې چې پکتیکا کې استازي وګماري، خو تر اوسه یې لا هم څرک نه لګېږي.